بسم الله الرحمن الرحيم. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال، حضرت ابو هريرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت تدا فرمائی، اتا اعربی النبی صلی الله علیه وسلم، پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته یو بندوچی راغلو. عربي چو تیل شغ سړی تیل شي څا په دیهاتو کې ځنګلو کې غره کې اوسي، غرهي سړی وي، ځنګلیز صحرایي سړی صحرا وغیره کې اوسي، نه ابوده زوی کې اوسي، یا تیل شي اعرابي. اعرابي جمع ده. پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته یې دیهاتي سړی راغلو، د دیهاتو علاقو ولا. فقال، هغه دا خبرو که دلني على عمل، یدسې عمل راته وښیه، اذا عملته سکله هغه زه وکړم دخلت الجنه، جنت ته لاړ شمه پې. قال، پیغمبر علیه السلام ته هغه عمل وښیلو مختصرا، تعبد الله، څه دی الله تعالی عبادت کوه، ولا تشرک به شیئا، شرک وسره هیڅ شه مه کوه، شیئا هیڅ شه وسره شرک مه کوه، په صفاتو کې او په ذات کې. وتقیم الصلاة المکتوبه، یا وتقیم الصلاة المکتوبه، بل دا فرض منز ادا کوه. نمبر 3، وتؤدي الزکاة المفروضه، فرض زکات ادا کوه، سرسایه پکې هم داخله واجبه ده. وتصوم رمضان، او رمضان روزې نیسه. قال، عربي څه کله دا خبر وردله، قسم وخوړ، والذي نفسي بيده لا ازيد على هذا شيئا ولا انقص منه، سدینه به نشته زیاتاو او نه به ونه کماو. فلما ولا، کله د سړی روان شولو په سټ سسی ولا وتل شي تولیه، خلی ولی، خلی ولی معنی د سړی پرېږده، ولی معنی شوی لوړ شي، پښتو کې ونه جوړ شي، خلی ولی چلی زغام. قال النبي صلى الله عليه وسلم، پیغمبر علیه الصلاة والسلام وفرمیل، من سره، که کوم سړی دا شوق وي، کوم سړی ته که دا خبره خوښه وي که نه، څه ان ينظر الى رجل من اهل الجنه، چې جنتي سړی وګوري، دا خو هر سړي شوق وي چې جنتي سړی راوښیو، که چا دا شوق وي نو ته پکار ده فلینظر الى هذا، دغ کاسته د وګوري، دا جنتي ده، متفق علیه. اوس دې خبره تاسو ته وګورئ که نه، هغه سړي ویلو چې یا رسول الله مته داسې عمل وښیه چې زه په جنت ته لاړ شم. پیغمبر صلی الله علیه وسلم شرک مه کوه، عبادت صحیح کوه، مونځ ادا کوه، زکات ورکوه، روژې نیسه، حج کې ورکې نه کو ذکر نه دي، دا معنی نه ده چې حج ورکې نشته، بېګا یلی شی وو چې کله سړی خبره درته ښایي دي، دا معنی نه چې بس اندو خبرې شولې، بلکې لنډه پانډه سرسري درته خیال سربرۍ درته ښایي، ټول شیون خو څوک درته نه شي خیال. نو مطلب دی چې څومره شیون فرض دي مغه ادا کوه، دا معنی ده. شرک مه کوه، مونځ کوه، هم شا شو ورپسې زکات ورکوه، مول کې څومره عبادت دي هغه کوه، روژه کوه، یعنی عبادت بدنیه ورکې ذکر کو که نه، عبادت مالیه ورکې ذکر کو، بس بدنی عبادت کو، مالی عبادت کو، څه اعتراض در باندې نه رسي که داسې معنا وخلې. یا بوتهیي چې هغه ټایم کې سره حج فرض وونه که نه، دا صحابي په داسې ټایم کې راغلو ځکه ورکې حج ذکر ونه شولو. یا دا سړی چې غریب و که نه، پیغمبر صلی الله علیه وسلم کې سره معلومه شوي وي، یا دې خپلې چې زه فقیر یم، پیسې سره نشته، نو پیسې نشته، بیا د حج کوم ځای نه واجبه، نو ځکه ورکې څه نه کو ذکر، حج نه کو ذکر. دا خبره د تېره شوله. شرک ما کوه، الله تعالی سره عبادت یې کوه، خو شرک ما کوه، دا ورکې ضروري وښیله چې عبادت کا ډېر کوي، خو شرک ورکې نه قبلېږي. شرک چې تیل شي، شریک ګرځولی تیل شي، یعنې دا سړی مو سره شریک ته، شریک معنا حصه دار، شرک چې تیل شي حصې جوړول. تو سویایي که نه چېرې الله تعالی لکه څنګه په علم غیبه د پوهېږي، د روډو کیا کله کله یې چېرې دا خبرې داسې وشي، پلنکي ځای کې به ګار درسي اسمان باندې، یا به باران وشي، یا پلنکي ټایم کې داسې وشي، دا خو ویرې علم غیب ورته لکه معلوم ده، مخاریون شي. همداسې د بل ځای کاس ته یې راغنستو مخې ته، کور مخې ته یو تالاب د هغه پر یوه ونه ده، نو تا خو زړه کې سوچ راغلو چې دا خو علم غیب باندې پوهېږي، ځکه خو یې داسې ویلو که نه داسې څنګه یل شي. که داسې خیال د څه وساتله کې دا وساتله چې دا په دو خبرو پوهېږي، دا شرک نه یل شي. شرک الله تعالی سره ذات کیا کول شي، بل څوک دی الله غونې وشماري، په صفاتو کیا کول شي چې الله غونې اورېدل بل چا ته ثابت کړي، لکه الله تعالی واوري، د الله غونې لیدل بل چا ته ثابت کړي، اندې ته شرک نه یل شي.
تقیم الصلاة منځ به کوي اقامه چې شتل شي چې لمونځ سره د فرایض او واجباتو قایم کی مکتوبه فرض تل شي تؤدي زکات المفروضه زکات ویل سنفلی شونه ته نو بسل نور پکې سرسیا فطرانه هم واجب داخله زکات ساغه واجب د مفروضه دی واجب په معنی باندې هم رسی حدیث کې هغه سړی چې کله دا خبري اوري دی ویلو قسم خصلا ازید ولا ذشین ولان کو سوتینه شزتاو کماونه نه کته وای سره د څنګه سړی شوس دی ویلو چې کماو زیاتونه کېده چې کزيتی حکم دوی څه نه زیاتون بس صرف اندی باندې وز ټیم تیراو اندینه به کماوانه دین کې خدا خبر نشو سوره شیون رسی هغه به معنی او کمای بنا یعنی دي دا جواب معنا نه د مراد لا ازید علی هذا شیئا معنا دا صدقم تاسو مدناو کو کنه دي کې نور زیاتی ته پسونه نه کوم دا معنا ده لا ازید علی هذا شیئا فی السؤال یعنی سوال د نور تاسو نه کوم بس ولا انقص منه سمانه ده لا انقص منه فی العمل اعمال کې کمای نه روانه بس حدیث پیغمبر علیه السلام ویل چې کوم سړی غوړي جنتی سړی او ګوریداد او ګوریدا څنګه ویل چې کچوک سړی جنتی غوړي وای ګوریا غدا نه جنتی جهنمی پاته خدانیو کې نه لګيږي به دي څنګه واخر د علم غیب کې نه رسی ورکه نه علم غیب کې د سر رسینا ځکه چې پیغمبر علیه السلام کله دی عزم توکل ارادي توکل هغه ته معلومه شې دا سړی په دې عمل باندې پابند ځکه دا شته خبره وکړل کچوک جنتی غوړي سوی سی هغه دا کاسته نو ضروري نه د سخو مخه د جنتی ده یعنی کچوږي غوړي جنتی غونې کاسته ده د سیمانه کول شي یا پیغمبر سم ته وਹੀ په ذری سره معلومه شي چې دا سړی به د عمل ان شاء الله اخره پوری کوي او جنتی بشي متفق علی بل حدیث طور بسی وعن سفیان بن عبد الله الثقفي رضی الله تعالی عنه قال سفیان بن عبد الله الثقفي سے فرمای دیس قلت یا رسول الله ما پیغمبر اسلام تی دی خدای رسوله قل لی فی الاسلام قولا دی اسلام په باره کې واده سي خبر توکلا اسال عنه احدا بعدک سدی هغه په باره کې بیا دی تو نه بعد چا نه دی تاسو کولی ضرورت متفیخ نشي بس د سي خبر وکړه چې جامع معنی خبري او اج چې شور کې رتړلې د سي خبر توکدا سي قول توخا عظیم قولا عظیما دا سی لوی خبر ارتواخه سو دوباره به تو پسونو ضرورت نشي پیخ و پی روایت بلرت کی دسی دی لا اسأل عنه احدا غیرک سدیتون الو بل شو تحاجات نشي پیخ قال داروی قل قال پیغمبر سنمتی چی قل پیغمبر سنمتی چی تو آمنت بالله مو په الله باندې ایمان راوړل دې دا معنی د صرف بس الله باندې ایمان راوړل لکه په معنا ده بجميع ما يجب به الايمان لون دي لیکلی وسره کنه سټول شیونه باندې ایمان ضروری ده ماغه مطلب ده سټول باندې ایمان راوړه امنت بالله وملائکته وکتبه ورسله واليوم الاخر والقدر خير وشر نشي ټول شیون ثم استقم بیا په اندی باندې هرمشا ووسا ثم استقم بیا په دې باندې استقامت اختیار کراوه مسلمون ندی صحابي سوالا مختصر کړه جواب او ته مختصر ملو شو ندی تل شي کنه مختصر پر اثر خبره لاندې خودي مطلب نه ډاکې ډیره خبره که خو مطلب نه خالي هغه بیا خواند نه کوي پیغمبر علیه السلام نه تاسو لاند وکړو دیو دا لاند جو بیر کو دو کلمو کې حدیث کې لې چې ایمان روړه د سیوای سمو ایمان روړلو بیا وایس مو استقامت اختیار کړلو استقامت یل چې شي استقام یستقیم دا سړی سیده شولو مستقیم لاړ شه د سی افغانیان دلته مستقیم د زیبر مستقیم لاړ شه نه سیده لاړ شه سیده دیل شي ینه ټول ژوند سیده سړی وو سیده دیل شي ځان علماء استقامت معنا ده چې د ټول عمر فرایض باندې مداومت وکي همیشه د پر فرایض ادا کی یو ور کې پرې نګ دی ان ته استقامت نه شي خدا ډېر ګرون شاید لکه څنګه پول سیراتا غټول مشکله لار د تیرې دل په نریا د نزکا د تیرا د شته د استقامت ول لار اختیارول د نو کې دا ډېر مشکله ده تیرا دا څخه تکلیفونه د تملېږي هغه نه علاوه نره یاد ورکې ډېر ورور خپې به لګئ پونک پونک کر قدم لګاوږي پوک پوک سره به وخت تیرایي سوچ به کوې څه کسه چې ته نزغای مونه نیسي جامې ورته وشلې یا غوښې کې مخاخ شي لکه څنګه سړی ځنګل کې د کومه سره زغی ولا علاقه سي دي کې سړی کوم ځای کې کانډولې منډولې سي رزغي وزغي وي هغه کې سړی پاچی په ته کې احتیاط سره خپا کېږي ځکه څه خپا مر باندې رو نشي
نانده شي ته د دنیا کې با ژوند احتیاط سره تیری څه ګناونو کې ونه غورځي دي ته استقامت نه ایل شي پچی برګي پورته کې احتیاط سره بسي څه خاچان نشي سری کې دیر نشي نه د شي ته واخ به تیرای د دنیا کې اندي ته استقامت نه ایل شي او امدا استقامت اصل شاید الاستقامت فوق 1000 کرامه زر کراماتونه استقامت شه د اعلی شاید یو سړی د کراماتونه ظاهر شولو کرامات وقتل شخورست به اعمال پریدول د پیدا نه کوي کرامات ضروری نه د کرامتونه خلکو کې وګوري چې دی بل اورځي مړی په خلی او یو دیګ ټولي باندې ولا وشنو د کومه د سي کمال خبره کیده شغل زی باندې ولا مېدی کور نه کولو امدا شیته کده خلک ماکل شي دی خو یو سین په چوب کړه مړی بنه در ډیره شول سټول خلک مړ شول نو کومه د سي تور واش ولا مړیونو ته لګي چې مړیونو خلکو ته ډیره وشي بچت پسې لګیدل جیب د خلی کیږي دي ته اوس بزرګای نه د خو شان د خاصه خبرې دي یاري را څاکنه دنده بل بنې څه کلمه چوب کیدای شي مېدا مسره درسته شي د کی د مېدی درستګي څه خبره د سید وې استعمال غاډ ورشن مخره ماشه د اړامي مېدا دونه خرابېږي دا خبرې آسه خبرې دي ښه دي د استقامت نه نشیل د غاډ واټ کارونه کوي یا بس وظیفې کوي کور خدره خاصې دوی ترړي مغال لای جمیش په دي د استقامت نه نشیل ځکه چې ټیک ته دوی ترړي کور خدای لیلې کړل جمیش په خو نور ورځ کې به شیطانې بس سکل اندا کسي اندا کاس ټول نه زیات وته دا لګي ریډو پر شوم لکه ریډو کله نه غلي کیږي کنه سړیو نه مزغه خراب شکور کې نه دا ځنه کسان دی ریډیو نه ور باتار دي کنه ګرړو دی تل شي ګرړو ذات بس یو مخې خبرې کوي سړی خورخوړه ملیدلې ده ټول ورځ یو کې تویږي چې غیږي ستړيږي ناریون شي د ټیغوش والو ستړيږي نه څه په منډه باندې کې ټول ورځ غږیږي او د ځنه خلکو عادت ته څک څکاري خبرې کوي ته د داسې کیسې بینوا یاري پلانکی باندې ظلم شه هاي اور کې د سیور کې چتی غونې نه نه تشتونه د استقامت نه نشياله بس د سره خپلې باندې د شیون د زده کړي استقامت معنا د سوره فارس شیون دي کنه دی باندې قائم او مسلمز د نشته ورخلی لای امدا شتا غیبات شیطانې نه ځون نه ساتي بل شي غونې جبر لندکار سړی دار سړی کې لړکای بس به سیاري ماشاءالله دا ډېر عبادت گزاره سره دی عبادت ډېر ما کوه ډېر ضرورت نشته عبادت ته فارشون پر کا پنځه تلموز د خپ ټیم وکا زکات در باندې روشي صحیح وکا که حج در باندې روغلو صحیح وکا اغه نه علاوه ګناونو نه ځون ستا غیبات نه ځون ستا شیطانې نه ځون ستا خلکو ته تکبر په نظر ما ګور سیاري مو علم کړه د دومره په مخ کې چې اوس دومره ته خبرې کوي دوه ته د علم باندې دوره غرمان شي تو کې استقامت کوم جنرال استقامت دي ته نشیل امدا شیتا ستو ځون ته غرمان شي سیاره ز په ډیر شي پیګ اوس دومره په مخ کې خبرې کیدو شي نه خبر دي نو دوه خدر کې ډیر لوی تکبر پر ته غاټ منګا پر ته بلټي سپکیږي منګا کور کې پروت وي زړه کې کله د شیطان شیون پراتی د غاټ ګناونه کې کومه ګناه هم وي یاد در کې ریو پراتای مثلا یاد در کې فخر پروت وي غرور در کې پروت وي ځون منه فخر کوي سکرونه خدمو کو ټول ورځ نوس یو کوی شي تاسو چې شکړی دي دا نوس ورته زدا شیطان خبرې کوي استقامت خدانه پاتې شه خدای د خیر وکي سره دي ساره وبو کې سړی ډوب نشي نه استقامت مطلب انداز ورس عمر کې څومره کبایر دي غټ ګنونه دي نه ځون ساته څومره در باندې فرض واجب شون دی هغه پورا کوا ځنه خل نفلی شون ته ډیر لګي خو پر شای پر یې خي څنګه یو شای به ساره بيخي جایز وي خودي بچ کړي ورنه جایز جوړ کړي بیا ځون ته سره زمت تکي هم د شیطان یو کاستا هغه چې کوي نفلی شون ته باړامي خدای له نور شون حفاظت خو نه کوي داسې امبورا جوړوا خډیر نه کوي کوم بور د جوړ کو دغه نه تلای ور کو د تلرګي په پوت شي چې ته نه پتی کې هم د شیطان د لرګي مرګي راوړه مخته توي دا او سره توي ته یو ونه ورچاوا نه پتی کې کنه څومره اعمال کوي دی بنې تعالی ورستنواله غو د خلی بندې د حفاظت طریقه ده ځکه که 200 روپۍ د دلې غاټي خیر روان یا غنه د سیو بوغنې چولار روانه خدا غنه د چې کوي زکای دی کنه فزول خرچي نو دې سره روپۍ چې ته بچت پتی کېږي چو سره نه دا شیطان اعمال ته ډیر لګي نه فلیک ور خېلې لای خو ژبې باندې کنټرول نشته نه دا استقامت نشو ځکه سامان دی نه د بچت پته ډیر ما خوشاله غزون ته سپانډي مجوړي کړي ټول 5 ملوشو ته د ور لګول د وخت رواه مسلمون